اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو سامعینو نظرینو، 15 شعبان څو کومه شپه ده هغه حوالې سره ډېر اکثر کسان د اعمالو پوښتنه کوي. ضروري ګڼم چې دغه اعمال تاسو خدمت کې زه ذکر کوم. څومره پورې انسان ته خدای توفیق ورکوي، تقریبا 1 غنټه یا 2 غنټې ټایم په کار انسان وبسي دغه اعمال په ځای راوړي. اول خبر خدا دی چې امام صادق علیه السلام نه روایت دی چې ما پلار امام باقر علیه السلام نه یو کس پوښتنه وکړله چې مولا دغې شپې فضیلت چی دی، دغې شپې عظمت چی دی؟ نو امام محمد باقر علیه السلام ورته چې دغه شپه یعنی 15 شعبان المعظم شپه لیلة القدر شپې نه علاوه ټولو شپو نه افضله دی. او دغې شپې باندې انسان په کار د کوشش وکړي چې خدای سره تقرب اختیار کړي، خدای سره خپل نږدې کیوالی په کار د اختیار کړي. او دغې شپې باندې پروردګار خپلو بندګانو باندې یو مخصوص کرم و لطف کوي. او دغې شپې باندې د بندګانو ګناهان پروردګار معاف کوي. او پروردګار د خپل ذات قسم یې خوړلی دی چې ما خپل ذات باندې قسم دی چې دغې شپې باندې به زه یو سائل، یو غریب، یو فقیر به زه انداسې ناامیده نستنوم مګر هغه چې کله معصیت ګناه مطالبه وکړي، هغه صورت کې هغه به ناامیده سي. خو که چیرې نورو خو اعمالو په باره کې یا د مثلا څومره مشکلات دي، حوایج دي، یا څومره هغه زړه کې مقاصد دي، که چیرې هغه سوال وکړي نو پروردګار یې چې هغه زه ناامیده نستنوم. اول عمل خدا دی چې 15 شعبان شپې باندې انسان په کار دی غسل وکړي. غسل د کوم د نیمه شعبان یا 15 شعبان شپې قربتان الی الله، دې سره ګناهان ختمیږي. بهترین عمل دی. دویم عمل دا دی چې دغې شپې باندې څومره انسان استطاعت لري، قدرت لري، په کار د انسان المنځونه وکړي. مثلا امامانو ته هدیه کوای شي، یا مثلا والدینو په باره کې انسان المنځ وکړي، یا کوم قضایي المنځونه دي پلار والا یا خپل المنځونه نه قضا شوي دي هغه څومره پورې کیدای شي ویې کړي. او دعا او استغفار وکړي دغې شپې باندې، ویلې چې دا ډېره عظیمه شپه ده. او دریم عمل دا دی چې شب بیداري وکړي. په کار دی چې ټوله شپه انسان بیدار وي. لکه امام سجاد علیه السلام نه روایت د مفاتیح الجنان کې اعمالو کې ذکر شوی دی. امام سجاد علیه السلام یې چې من احیا هذه لیله، که دغه شپه چا مطلب یې زنده کړله، یعنی دغه شپه یې تېره کړله، لم یمت قلبه، یغه زړه به نه مړ کېږي، یوم تموت فیه القلوب، چې کومې ورځې باندې، یعنی قیامت ورځې د اشاره ده، کومې ورځې باندې خلکو زړونه مړ کېږي، کوم کس دغې شپې باندې 15 شعبان شپې باندې شپه تېره کړې ده سبې پورې، یغه زړه به قیامت په ورځې هېڅکله نه مړ کېږي. بل عمل دا دی چې امام حسین زیارت په کار د انسان وکړي، خصوصا کوم کسان عراق کې دي، کربلا کې دي. پروردګار ما تاسو ټولو ته توفیق عنایت کړه، هغوی په کار دی د امام حسین زیارت وکړي چې ډېر عظمت یې بیان شوی دی. ګناهان یې داسې معاف کېږي لکه انسان تازه مور رحم نه دنیا ته راشي. بل عمل دا دی که چیرې یو انسان غواړي، روایت د معصوم نه چې هغه 1,24,000 انبیاو سره ستړي ماس وکړي، لاسو سره میلاو کړي، مصافحه ورسره وکړي، نو په کار د هغه خونې چاته وخیږي. یعنی هغه کسان چې هغوی کربلا کې نه دي، هغه کسان چې هغه عراق کې نه دي، په کار د هغه کور کې دي، وطن کې دي، خونې چاته وخیږي، نو هغه په کار دی دغه سلام وکړي، السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک ورحمت الله وبرکاتو. دغه عمل داسې دی لکه دی کربلا کې د امام حسین زیارت کړی وي. بل عمل دا دی چې دغې شپې باندې انسان په کار دی صدقه ورکړي. صدقه زیات ثواب لري. 15 شعبان شپې باندې یو غریب ته صدقې ورکوله، یا زیارت اشراء ویلله دی، دعای کامل دی، زیارت وارثه دی، نور څه څومره دعاانې دي هغه په کار د انسان دغې شپې باندې وایي. او بل عمل دا دی چې تسبیحات اربعه څومره پورې ممکنه وي هغه وایي. تسبیحات اربعه دا دی چې لکه زه ورته چې کوم 4 رکعتي لمانځه دریم یا 4م رکعت کې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر، دغه دې ته ویلی شي تسبیحات اربعه. دغه په کار د انسان څومره پورې کیدای شي وایي. او بل دا د اخري عمل چې امام صادق علیه السلام نه پوښتنه وشوله چې کوم یو المونځ دغې شپې باندې افضل دی چې انسان المونځ وکړي. که څه المنځه ته انسان لږ ترجیح ورکړي چې دا مخصوص دغې شپې المونځ دی. اول خو دا دی چې شپږم اولاد یې چې ماښام ماسخوتن المونځ د کله وکړلو، کله شپه تېروي، نو بیا دې طریقې سره 2 رکعت المونځ وکړه. المونځ د کوم د 15 شعبان شپې یا نیمه شعبان قربتان الی الله، الله اکبر. اول رکعت کې سوره الحمد نه ورسته سوره کافرون وایه، دویم رکعت کې سوره الحمد نه بعد سوره توحید وایه، چې کله المونځ د ختم کړلو هغه نه ورسته تسبیحات اربعه وایه، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر.
او کس چې دغه 15 شعبان المعظم شپه څه دي ته یو شرف خدای دا حاصل کړی دی چې دغه شپه ما تاسو آخري امید، ما تاسو آخري زمانه مولا، ما تاسو آخري سحره، ما تاسو آخري حجت امام زمان پسې منصوبه شپه دی. و دغه شپې ته څه دوره زیات عظمت میلاو شوی دی، لحاظ آخري امام واجې نه څه دغه شپه امام ولادت شپه دی. دا یوه داسې عظیمه شپه دی چې دغې شپې باندې ملایکې نزول کوي. امام حسن عسکري علیه السلام کور ته آخري حجت روان دی، ځکه دغې شپې باندې پکار دی چې انسان ځان کې په زوره توفیق پیدا وکړي. یوه 2 غنټې څوره پورې انسان کیدای شي پکار دی چې دغه اعمال انجام کړي. ضروري نه دی چې دغه ټول عملونه ته وکړي. که ټول عملونه ته وکړل خو بهتره دی، ثواب دی، فضیلت دی. که چیرې ټول نشي کوی کم از کم نیم عملونه انسان ورکې وکړي. ویلې چې مرګ باندې باور نشته دی. ما تاسې ټوله چې دغې دنیا ته پیدا شوي یو هغه عبادت دپاره، څه کم از کم آخرت دپاره مو ځان سره څه زاد راه تیار کړو. وصلی الله علی رسوله الکریم.